میاشتو احترام کول لازم دی پتا سبانی بالشهر الحرامی په مبادله د میاشتو د حرمت کې مطلب چې اغي د میاشتو د حرمت احترام کې نو پتا سو لازم دی والحرمات قصاص او د زخمونو په قصاص اغستل شي حرمات هغه حرام نقصان چې هغه انسان ته رسول ناجایز دي عام حالاتو کې نو د هغې به بدل اغستی شي نو چې روان جنګ وي نو په هغې کې ښکاره خبره د کافر به هم ګزار کوي ته به هم ګزار کوې څه ځای ستا ولګېدو که د هغه ولګېدو خو چې کله جنګ ختم شي یا د امن حالات وي او په هغې کې دغه شان څوک زیاتې وکړي نو د هغې نه بدل اغستی شي فمن اعتدى علیکم چا چې زیاتې وکړو تاسو باندې فاعتدوا علیه نو تاسو بدل واخلئ د هغې نه بمثل ما اعتدى علیکم په برابرۍ د هغې چې زیاتې کړی تاسو سره چې تاسو سره څومره زیاتې کړی هغومره زیاتې بدل ترې واخلئ واتقوا الله الله نو یریږئ واعلموا پوه شئ ان الله چې الله پاک مع المتقین د متقیانو سره دی الله پاک د متقیانو سره ملګری دی او چې څوک دغه ګناه نه ځان وساتي نو د متقیانو کې شمار شي وانفقوا فی سبیل الله خرج کوئ د الله په لاره کې ولا تلقوا بایدیکم تاسو مه غورځوئ په خپلو لاسونو ځان الی التهلکة هلاکت ته ځان په خپله هلاکت ته مه غورځوئ پیسو له دې ګوټي ورکړي انفاق نه کې جهاد به ونه شي نو کافر به در باندې غالب راشي نه به دې بې پیسې نه به دې کوري نه به دې بیک بیلنس هر څه به دنه ختم کړي ستا خپل مال عزت هر څه به لاړ شي خو که لږې پیسې دې ولګولې نو جهادي نظام به مضبوط شي او کافر به شکست خورده شي ته به محفوظ پاتې شي نو مال به دې هم مال محفوظ پاتې شي ټول به درته محفوظ پاتې نه شي لږ به دې ته لګولې خو چې دا لږ ته ونه لګې نو ټول به درنه ختم شي او به درنه واغستی شي واحسنوا الله پاک په احسان کوئ داسې کلکې غوټې وله مه ورکوئ چې بس ټولې ځان سره ساتي بلکې چې کم تا باندې حق جوړېږي د ریاست او یا د مسلمانانو اجتماعي طور نو د هغې نه زیات هم څه کوه یوازې احسان بیا دغه پیسو په حواله نه دی خو چونکې دلته د جهاد او د انفاق ذکر روان دی نو د احسنو معنا هغه دغه اخیستلی کېږي نور احسان د مسلمان سره یا د انسان سره یا د بل مخلوق سره هغه په هر حالت کې پکار دی او احسان دې ته وایي چې یو سړی د کم څیز حقدار دی د هغه نه زیات ورته ورکړي یو عدل دی یو احسان دی دوه اصطلاحات قرآن مجید کې بار بار راځي نو د عدل معنا ده اداء حقوق الاجتماعیه اداء حقوق الاجتماعیه چې انسان اجتماعي حقوق ادا کړي چې معاشره کې د سره څوک تړلي دي نو هغه کور کې دننه مور پلار دي خویندې وروڼه دي او کور نه بهر بیا نور رشته دار او ګاونډیان او تعلقدار د خپل خپل حقوق دی هغه سړی په خپله باندې پیژني هغې ته خپل حق مطابق هغه څیز ورکول دې ته وایي عدل او احسان دې ته وایي چې د عدل نه زیات یو سړي ته څه ورکړي څه حق جوړېږي د هغې نه ورته زیات ورکړي او د احسان بل مطلب چې یو انسان هغه په یو معاشره کې پاتې کېږي نو چې په هغې کې دی دا کوشش کوي چې یاره زه ځان له دې تکلیف کې شم خو چې بل ته زما نه آرام او راحت ورسي دا اعلی درجه ده او بل سړی داسې دی چې هغه ځان هم نه تکلیف کې کوي خو بل ته ښېګړه ورکوي بل ته ښېګړه آرام ورته رسوي نو دا پسې دویمه لاندې درجه ده او کله یو سړی داسې کوشش وکړي چې یاره که د بل سره ښېګړه ونه کړم خو چې کم سے کم زما نه ورته نقصان ونه رسي ما نه ورته نقصان ونه رسي نو دا د احسان ادنا درجه ده په دې طریقه باندې معاشره کې که هر سړی دغه سوچ وکړي چې یاره زما نه دې چاته نقصان ونه رسي هسې تاسو سوچ وکړئ هر څه به ټیک ټاکي که د ادنا درجه باندې چې عمل وشي او بل یو سړی دا وایي چې یاره زه دې کم سے کم درجه کې چا سره ښېګړه وکړم داسې ښېګړه چې زه پې ونه زورلی شم که هغه بدني ده او که مالي ده او که اخلاقي ده خو چې دی زه پې ونه زورلی شم بل سره ښېګړه وکړم نو بیا سوچ وکړئ بیا په معاشره کې کم حال او هر سړی دا سوچ وکړي خو که هر سړی په دې سوچ کې شي که نه چې مور وایي بچي ته وایي که نه چې داسې یو سسټم به درله جوړوم چې بټن دبایا کپڑے استری بټن دبایا جوتې فالش او بټن دبایا او بس جورابې دې پخپو او داسې ورته ډېر شی وویل نو هغه ماشوم ورته وایي چې امې مګر یې بټن دبایېګا کوم چې دومره حد ته به سړی ورسي بټن دباولو ته هم نه جو ځان دپاره هم قدرې دغه نه شي کولی نو دا خو بیا ډېره ګرانېږي نو چې سړی ځان باندې تکلیف تیر کړي او بل سره احسان وکړي نو دا اعلی درجه د احسان ده ان الله يحب المحسنين یقینا الله پاک محبت کې احسان کوونکو سره
واتم الحج والعمرة لله. اس الله پاک کوئی چې جهاد خو نه کې، جهاد د لپاره انفاق هم نه کې، زراشه د عبادت په نیت باندې د پوره راوځه لګوګرځه د دنیاوی نه ته د چیندخ پشانې کې چیند کوئی چیندخ د ځان جوړ کړی دی او بس هر صدی په دې باندې محدود کړی دي چې دا د ما د الګ دنیا د پدې کې چرته داسې کیږي. د کوئی د چیندخ قصه ته معلومه ده کنه، دریاب نو چرته چیندخ را خطا شي او را ټوپې کړل بس روانو ټوپونه والا یو کوئی ته ورځي نالته په جړا شو نا کوئی کې بل چیندخ نه وته دا تولی جاړي وې زه د ډېرې غټي دنیا نه رالم او دلته راګیر شم په ډېر تنگ ځای کې. نو څنګه د غټي دنیا وې ډېرې زیاتې وبوي کنه انو دې د کوئی چیندخ په دې کوئی کې د په درې مې سکه چکر ولګوي دومره بوي نو دې نه کنه ډېرې زیاتې انو به دې په دې به نیمه حصہ کې راتاو دومره بوي ناغوي نه د دینم ډېرې وي چې دا یوې سه ته پرې خو د درې سکه راتاو وي چې دومره بوي نو هغه وي چې د دینم زیاتې مړه ستاسو سوچ کې نه راځي هغه ډېرې زیاتې مړه دومره په مولا چرته دومره په مولا چرته نو بس مونږ هم دغه کوئی چیندا خان الله پاک ویل د پورا راوځه دې پیسو نه دلګي راواله خیر دې د عبادت په نیت راوځه، د عبادت په نیت راوځه، حج لاړ شه عمره لاړ شه علاقه بو ویني خلق سره ملاو شي. او د حج او د عمره دا حکمت زمون نبی خي فوت شوی دی ګر حج خدا سي بین الاقوامی عبادت دی چې په دې باندې که مسلمان په صحیح معنو کې مسلمانی خصوصا د حکمرانان چې په صحیح معنو کې حکمرانانی او فرض کنن د سعودي حکومت اعلان وکړي چې ټول د اسلامي ملکونو سربراهان به د حج په موقع زمونږ میلمانه ټول د حج لراشي په سرکاري خرچو په موږ حج کو او د حج نه پس به دي زمونږ میلمانه په شریک باندې کینې او دا ټول مسلمانان په شریک باندې یو پالیسی جوړ کړي د دنیا یو قوت مخه ته ودرې دي دې نه خدای فائدہ غوښتل د هر ملک سیاسي معاشي او اخلاقی ټول مسائل هغه په دغه باندې حل کېدي شي چې زموږ د کشمیر مسله ده او دا اسلامي ملکونه ټول یو اتفاق وکړي او دې بهارت ته وایي چې د پاکستان سره کېنه او مذاکرات سره وکړه او دا مسله حل کړه په صحیح طریقه دا مسله حل کړه کنه زموږ تعلقات د سره ختم نو پاساتې پسې ګرا پرې وته چې د ما بین الاقوامي دنیا سره تعلقات خرابي کشمیر دې پکې لاړ شي چې نور تعلق نه خراب نشي. دا یو خبره ده صرف مثال شو په دنیا کې به یو مسله ده چې پاتې شي حکم دی نو دغه سوچ چرته دا سوچ عبید الله سیدی رحمت الله علیه ورکو خلکو ته لیوانه دا لیوانه نو موږ ته هم خلک لیوانی وي موږ هم خبرې کوو هغه خبرې کوو دا بیل خبره ده چې لوټی کو نرم انداز کې کوو لګ لګ او بس گزاره کوو دا خیر نو الله پاک وایي چې دا انفاق د تګران دی د عبادت په تور باندې ته دا انفاق وکړه خرچه وکړه د پوره راوځه نو به په حج باندې خرچه آسان شي دا ماحول به ویني الته چیرې دا سیز محفوظ ساتل غواړي د الله کور د الله د پیغمبر روضه مبارک دغه مراکز محفوظ ساتل غواړي دا لپاره جهاد ضروري دی. نو الله پاک وایي واتم الحج والعمره لله او تاسو پوره کې حج او عمره الله لپاره فإن احصرتم کتاسو من کړی شوي احصرتم محاصره کړی شوي رابن کړی شوي داسې څه قوت در باندې مسلط شو چې تاسو حج ته نه پریدي عمرې ته مو نه پریدي انو چې کوم سړی هغه د حج اراده وکړي د کور نه د عمرې اراده وکړي احرام وتړي کور نه وځي او لاره کې داسې څه مسله راپېښه شو دی بیمار شو یا داسې دشمن پرې راغی چې هغه دته وایي چې نه بځي یا د نن سبا دا وبا چې کومه راغلی ده چې فلایټونه بند شو بس څوک به حج عمرې نه ځي په دې طریقه باندې دی رابند شو او پاتې شو نشي تللی نو د لپاره دا حکم دی چې دی به د احرام کولاوهي او احرام به هله کولاوهي چې د احرام نه مخکې قرباني وکړي هغه قرباني به کېږي په مینا کې به کېږي د لپاره چې دا قرباني کېږي نه په مینا کې کېږي امام شافعي رحمه الله فرمایي چې دا په حرم کې کېږي حرم کې پار ځای کې جوړ شو هم ونه چې حرم کې ول دغه مینا ځای مقرر دی پاغي کې بکی په کوم ځای کې چې ابراهيم عليه السلام د اسماعیل عليه السلام قرباني ورکړي و هغه ځای کې بدا کېږي نو دا حاجب د دې ځای نه یو بندوبست وکړي چې څوک بل څوک رواني هغه ځای ته تللی شي د هغې په لاس به هلته قرباني ولیږي یا نن سبا کاته اسانه شوې ده
چې د دې ځنه به الته چا سره رابطه وکړي چې بای دغلته زما د طرفه یو قرباني وکړي هغه ګډ چیلې هر څه چې په اوښ کې حصه واخلئ غوا میخه کې حصه واخلئ خو زما د طرفه یو قرباني دغلته پکار نو چې الته قرباني وشي واپس دې خبر شي چې او قرباني وشوه یا هغې سره وخت مقرر وي چې په دې وخت باندې به تاسو زما د طرفه قرباني کوئ نو هغې به هلته قرباني وکړي دلته به دې سر وخره احرام به کولا وکړي نو د حج او عمره خو ونه شو خو د احرام مطلب دی په ځان باندې څه څیزونه حلال څیزونه حرامول نو هغه چې کوم څیزونه د احرام د وجې نه په ده باندې حرام کړی شي هغه به حلالېږي چې د طرفه قرباني وشي او چې قرباني وشي او دته اطلاع ملاو شي نو د احرام کولاو کی دا چل د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره صحابه کرام سره شو ما تاسو ته تفصیلی واقعیا د حدیبیه ذکر کړو ناوی په دغه حدیبیه کې احرامونه کولاو کړو چې هغه د حرم حدود پای کې قرباني کړو نو شافعی سے دلیل هم دا غي نه نسی چلتا وي قرباني وکړي ان الله پاک وي فان احصرتم کتا سو من کړی شوي فمستيسر من الهدي نو تاسو باندې لازم دا چې کوم آسان وي تاسو ته من الهدي د قربانینا ولا تحلقوا رؤوسكم تاسو مخروي سرونه خپل حتا يبلغ الهدي تر دې چې پوره سي دغه قرباني محله اغزید حلال ورته کوم ځای کې چې دې د حلال ورو انتظام دې اغل تداو رسی فمن کان منکم مریضا سوک چې وي د تاسو نه بیمار او به اذن یا باغ تکلیف من راسه بسر د دبانی بسر کې داسې څه بیماری را لکه وخت لري نه کی نو دته دا بیماری نور تکلیف جوړي نو په احرام حالت کې خو وخت کټول ناروا دي هغه من دي نو اوس د مجبوری شو او ډاکټر وته وی چې وخت دې سر نه لري کړي ستاسو سر د بیماری ز علاج نشم کولای نو د احرام حالت کې چې دا وخت لري کې نو چون کې د عذر د وجې نه لري کړو نو بیا بده دا هغه بدل ورکړي ففدیه د باندې فدیه ورکول ففدیه د باندې فدیه ورکول دي من صيام چې روزي بنسي او صدقه یا صدقه کوي او نسک یا قرباني کوي نو بهتره طریقه دا ده چې دغه سر د خریلو په بدله کې دی یو قرباني وکي یو دم ورکي یا نو واجب پینه ده یو شی بکینو واجب با ادا شي دي کې وته اختیار دی چې به درې واړو کې یو کوي د صدقه ورکي صدقه به څومره ورکي دا به دوه کسان د هغه د لپاره فیصله کوي چې ته دومره صدقه ورکا او یا به د هغه په بدل کې درې روزي نیسي دا بدل کې نو دې درې واړو کې اختیار دی نو فاذا امنتم بدا فان احصرتم سره دی چې دشمن منع کړي وای چې نه بځي او اوس د دشمن دا خطر ختم شو فاذا امنتم کله چې تاسو په امن شوي فمن تمتع بالعمره چا چې فائدہ واغستل په عمره سره ال الحج او حج تلاړو مطلب په دغه یو احرام کې دی هم عمره کوي او هم پکې حج کوي هم پکې عمره کوي او هم پکې حج کوي دا حج په درې قسمه دی کنه یو ته حج افراد وای بل ته حج قران وای بل ته حج تمتع وای نو حج تمتع دا چې یو احرام سره وتړي د حج په ورځو کې آی باندې عمره کې هغه بیا کولاو کې د حج د ورځو پورې انتظار وکي به دوباره بل احرام وتړي دا حج تمتع شو او دې یو احرام سره وتړي او پای کې عمره مو کې بیا په دغه احرام کې انتظار کوي چې د حج ورځ داخلي شي په اقا احرام کې بیا حج مو کې نه دي ته حج قران نو چې کوم سره هغه عمره ته پاره احرام وتړي او حج پکې هم کوي نو په کار د چې دې عملونه چون کې دوه کړه احرام یو دی نو په کار د چې د دویم عمل په بدله کې هم دې څه قرباني پیشي یو قرباني به د حج شي د حج قرباني وي شي او چون کې عمل په یو احرام کې دوه کړه نو دا هغه یوې سره بل قرباني دې ملګری یو دوه قرباني وي فمستيسر هغه چې د آسان من الهدي د قربانینا نو هغه دیو کی فمن لم یجد چا چې نموندل دا دویمه قربانی وسی په نراتو یا التملاوی دلنا فصيام 3 ایام نو دې بروجی نشي درې ورځې په الحج د حج دوران کې ما تاسو ته ویلو چې دغه 15 ورځې په حج کې روزه نه کیږي 3 ورځې 15 ورځې په ټول کال کې او 3 ورځې د لوی اختر ورځ ورپسې سباله بل سباله دا 3 ورځې په اختر پسې روزه نه کیږي چې د دې حج د شروع کېدو نه مخکې د روزي ونیسي اتمنه هم
یا وما اتم نهم داسې درې ونیسي نو دا خو به هله کېږي چې دا پخه اراده کړي چې په دې یو احرام کې به دواړه کوم حج قران اراده کړي نو هغه مخکې دا روزي نیولی شي چې د قربانۍ بندوبست ورسره نه یاله قربانۍ بندوبست ورسره نه بیا به روزي نشته بیا که دی حج پوره کړي او د هغې نه وروسته دی هلته ایثار دی نو بیا دی دا 10 واړه روزې د حج نه وروسته پوره کړي حج پوره کړي د هغې نه وروسته دی وکړي الله پاک وایي دی به روزي نیسي 3 ورځې د حج دوران کې وسبعة اذا رجعتم او وروجي اذا رجعتم کله چې تاسو واپس شئ خپل وطن ته واپس شئ نو وروجي بیا ونیسئ نو د دغه دواړو احرامونو په بدل کې چې کومه اضافي قرباني تاسو باندې راته نو د هغې لازموالی بس تاسو نه تلک عشرة کامله دا 10 روزې شوې پورا ذالک لمن دا دغه چا دپاره لم یکن چې نه وي اهله کور د هغه حاضر المسجد الحرام موجود په مسجد حرام کې دا 7 اذا رجعتم حکم د هغه چا دپاره دی چې دی په مسجد حرام کې نه اوسېږي بل ځای کې اوسېږي نو که کوم سړی په مسجد حرام کې اوسېږي نو هغه پرله پسې هم دغه 10 واړه نیولی شي کور ته نه دی رسېدلی نیسي نو بس پابندي پرې نشته خو چې کوم د حرم د حدودو نه بهر اوسېږي نه هغه لپاره بیا ضروري ده چې خپل ځای ته ورسي نه هلته دې ونیسي نو که دا په سعودي عرب کې مزدوري کوي او حج له راغلی دی او په دغه نیت باندې راغلی چې حج قران یې وکړو نو دی چې بیا خپل ډیرې ته لاړ شي نو هلته دې باقي پاتې روزې ونیسي نو الله پاک وایي واتقوا الله الله نو یریږئ واعلموا پوه شئ ان الله چې الله پاک شدید العقاب سخت عذاب والا دی حج به په کم وخت کې کېږي او کم هغې دپاره شرایط دي کم د هغې دپاره اصول دي د هغې مختصر ذکر الله پاک کوي او چې دا کم احکام دلته ذکر کېږي نو دا خلاصه د احکامو ده تفصیل په احادیثو کې هم راغلی دی د هغه احادیثو نه بیا د علما کرامو په تحقیقاتو باندې نور مسایل هم معلومیږي نو جزئیات چې کوم هغې سره تړلي هغه الله دې ټولو له موږ له توفیق راکړي چې دغه حرمین موږ ووینو او چې دا کم بد حالات اوس جوړ دي او د هغې نه موږ محرومه یو الله پاک دې دغه حالات په ښه حالاتو باندې بدل کړي او نو چې چاله الله توفیق ورکړی وځي یا څوک مخکې تلي څه کمی دې پاتې شوي نو بیا دې غوټه راولي بیا دې ځي دا خو مونږ به یې ګرانه وو نه خیر دی صحیح کول خو غواړي که نه چې کوم صحیح کېدی شي نو هغه صحیح کول غواړي ان بهرحال دا احکام د حج ما تاسو ته مخکې خبره کړې وه چې د حج خپل حکمت دی چې د انسان کې د بخل صفت پیدا کېږي هغه بخل د علاج دپاره انفاق د خپل مال نه د مال نه څه حصه د الله په نوم باندې لګول نو دا حج داسې عبادت دی چې هم مالی دی او هم بدني دی نو چې دا دواړه مال او بدن د انسان هغې کې استعمال شي نو د دې روحاني مضبوط تربیت وشي د هغې سره بیا مزید ترقي وکړي نو چې دا حج په صحیح معنو باندې سړی ادا کړي نو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د حج نه سړی واپس راځي دا داسې یي لکه چې د مور اوس پیدا شو بیخي څه ګناه پورې نه څه ګناه پورې نه هغه تفصیل مې درته مخکې کړی وه د شهید په حواله باندې چې مې کوم بحث کړی حقوق العباد په حواله هغه شرایط کې په خپل ځای حقوق العباد په خپل ځای باندې پاتې نو چې حاجي صاحب هغه په صحیح طریقه باندې حج ادا کړي حقوق العباد هم ادا کړي او حقوق الله هم ادا کړه نو که واړه څه ګناهونه دي شوي د هغې نه مکمل دی صفا واپس را روان شي صاحب دا مونږ خو اسلام د حج او روژه او مونځ زکات دې ته وایو که نه او پیغمبر په خپله ویلي دا د اسلام بنیاد دی اسلام بل څه شی بنیاد اسلام والا 50 که نه بنیاد یې دغه خبرې دي او نور اسلام د حج سره چې هغه یو ټکي کې ما خبره ټوله وکړه د خیر سره نه بله خبره دا حج چې کوم دی نو په دې دا یو تکمیلي عبادت سړی چې حج وکړي نو پوره مسلمان شي پوره بنیادونه برابر کړي که نه او د دې کې دغه حکمت هم دا الیوم اکملت لکم دینکم دا آیت هم په دغه ځای کې نازل شوی نو هلته وي چې بهی وسم کار پوره او کار به هله پوره کېږي چې حجونه وکړو نو زموږ دین ناقص دی او څوک وسم پرې نه راځي او خدای ته بلا نه منظوره و الله پاک دې د دې نور بنیادونو د مضبوطولو توفیق راکړي نو بیا به دغه خدای پاک توفیق راکړي
الشهر الحرام بالشهر الحرام د عزت د میاشتو د احترام د میاشتو احترام لازم دی په مقابله د دې کې چې احترام یې وکړي د کافران. تاسو لنډه معنا داسې کوئ چې الشهر الحرام میاشت د حرمت بالشهر الحرام په بدله د میاشتو د حرمت کې دي. نو تفصیل به سره د ذهن کې ساتي چې کافر احترام کوي نو باندې لازم. والحرمات قصاص او هغه چې کوم زخمونه دي دا به بدل غستې شي. فمن اعتدى علیکم چا چې زیاته او تاسو باندې فاعتدوا علیه بدل واخلې دا غینا بمثل ما اعتدى علیکم په برابر دا چې زیاته کړه تاسو باندې وتقوا الله الله نو یریږي عالم کوه شي ان الله چې الله پاک مع المتقین د متقینو سره دی. وانفقوا فی سبیل الله تاسو خرج کړئ د الله لپاره کې ولا تلقوا تاسو مغردوي بأیدیکم پلاسونو خپل باندې ځان خپل ال التهلکه هلاکت ته ان ځان هلاکت ته ورزول د دین یو مسله دغه ثابت ده چې دا خودکشي کول حرام دي. ځان په خپل نه هلاکي دا الله پاک منع کړی دي چې ځان په خپل نه هلاکي دا دغه حرام دي. دا کول او دا یې ته بل وجه هم ویل چې انسان د خپل ځان په خپل مالک نه دی د خپل ملکیت چې ملکیت یې نه دی نو ځان ته نقصان رسول هم د اختیار کې دي. نو خودکشي خو لاغټه خبره ده چې د ګوتې دا یو بندم سود د ځانه کټ کې نو دا به حرام بلا ضرورت چې بند کټ کې دا به حرام. مطلب دا دعوه باطل ده چې میرا جسم او میری مد دا وجو ارس ورغړې ده بګي چې دا نور تصرف مونږه کوو کنه په خپل بدن کې نور تصرف چې څه کوو نو دا غي به مونږه اصول معلومو د شریعت نه به تاسو کوی دا تصرف مال جایز دی او که جایز نه دی دا به تاسو کو واقعا دا کم میک اپونه وغیرہ چې کیږي دا لپاره سرجری نه کی دا ټول پکې راځي. واحسنوا او احسان کوي ان الله پاک يحب المحسنين محبت کوي احسان کوونکو سره. واتم الحج والعمره پوره کوي حج او عمره لله الله لپاره. فإن احصرتم کتا سمن کړی شوي فمستيسر من الهدي نو هغه چې آسان وي تاسو ته د قربانۍ نه نو لازمه ده تاسو باندې. ولا تحلقوا رؤوسكم تاسو مخروي سرونه خپل حتى يبلغ الهدي تر دې چې ورسیدا قرباني محله زید حلال ولتا. فمن كان منكم مريضا سوق چې د تاسو نه بیمار وي او به اذن یا باغ تکلیف من راسه فسر دا غبانی ففدیه ندبانی فدیه ورکول دي. نه صرف د سر خبره نه ده که په بدن کې په بل څه ځای باندې داسې تکلیف راغی چې ډاکټر وته وایي دا مې کټ کړی نه نو د دې نه ته محفوظ کېدی نشي. نو چونکې د احرام کې دی د علاج د وجه نه خو د ګوته خدای مکه یا بل څه دی هغه به کټ شي په د باندې د هغې په بدل کې دا فدیه لازمه شي. دا چونکې عذر دی د هغې وجې نه ورته پیښه شو په عذر باندې الله پاک وایي چې فدیه وایي. ففدیة په د باندې فدیه ورکول دي من صیام چې روجي به نیسي او صدقه یا به صدقه کوي او نسک یا به قرباني کوي. فاذا امنتم کله چې تاسو په امن شوئ فمن تمتع بالعمرة چا چې فایده واخیستله په عمرې سره الى الحج او حج وکړو یعنی دغه عمرې په احرام باندې حج وکړو. وما استيسر من الهدي کما آسان وي د قربانۍ نه هغه دې وکړي. فمن لم یجد چا چې نه موندله دا قرباني وسې پې نه راتلو یا قرباني نه موندله فصيام 3 ایام انو تبانی روجی نیول دي 3 ورځې فی الحج فحج کې و 7 اذا رجعتم او روجی کله چې تاسو واپس شئ تلک عشرة کامله دا لس روجی شوي پورا ذالک لمن دا چا لپاره لم یکن چې نوي اهله کور دا حاضر المسجد الحرام موجود په مسجد حرام کې. واتقوا الله الله نو یریږي والم پوه شي ان الله چې الله پاک شدید العقاب سخت عذاب والده. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته وانا الليل وانا النهار. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. وصلى الله تعالى على خير خلقه.